بسم الله الرحمن الرحيم. سلام او احترام مالي ورسي قدر مني دنكو تاس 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 محترمة كورونيتا او طول حقز دكو انكو تشيز منكو رزني ويدو غاني بمنظم دول باندي قوري چينل ما سبسكرايب كوي ومك سرى پدر سنو كي برخ اخلي هلا من دان تاس طول جوڑا روغو سي يا دروخت جامع پر خبل تننو باندي ولاري قدر مني دنكو بيا هم خبل درس پايلو هم مخير دينا چي خبل نوى درس پايلكو او زه لغوار مته ستیر درس یادونه وکړم چې ستیر درس مثلثاتي تابعګان له جملې څخه و مثلا کې تانجانت اکس تابع و تاسو ته مکورنۍ دنده هم د 208 پګمې پاڼې پښتنې تاسو کورنۍ دنده درکړې نو هیله من دی مې تاسو هغه پښتنې حل کړې وي مشخصات باندې مو ځان پوی کړې وي او وکول شي چې تانجانت تابع ګراف رسم کړئ شي تشخیص او توضیح کړئ شي نو خپل نوې درس پیلو مضمون بیا هم ریاضي د زده کوونکو د درس عنوان مو هم وای مثلا کې اف اکس مثلا کېږي د کوتانجان د اکسره نو قدر من لیدون کوی درس نوان مهم اف اکس مثلا کیگی کوتانجان د اکس ده د دې تابع گراف رسمول په څه ډول باندې دي مشخصات څه ډول دي قدر من لیدون کو که ته هم د دې تابع گراف دومره فرق نه کوي د تانجان د تابع سره ځکه چې په درېمه ناحیه کې د دواړه مثبت دي خو غواړم تاسو ته مشخصات تشریح او توضیح کړم نو تاسو زده کوونکو د مثلثاتي تابعګانو ټولې د اهمیت وړ دي قدر من لیدونکو تاسو د صرف د ساین تابع کوساین تابع او تانجان تابع په ډېر مفصل ډول باندې ښه ډول باندې وایي تر څو تاسو وکولی شئ هر نوع توضیحات ورکړی شي او هم د ډول باندې هر نوع مثال پکې حل کړی شي خو بیا هم د کوتانجان تابع ستاسو د معلومات د اضافهوالي او زیاتوالي لپاره معین المشخصات راخیستلی دي لیکلي مې دي تاسو په کتاب کې هم زده کوونکو دغه مشخصات تعقیب شوي دي نو تاسو خپل کتاب پیل نو خپله کتاب 200 پاڼه راوبستئ ما سره یو ځای زده کوونکو دغه مبحث ادامه ورکړئ او وګورئ نو زده کوونکو وایي مثلا کې کوتانجان تکست تاسو زده کوونکو له پخوا څخه پوهیږئ چې ساين اكس پر کوساين د اكس عبارت ول تانجان د اكس نه او کوساين د اكس پر ساين د اكس عبارت ل کوتانجان د عبارت ل کوتانجان د اكس سره نو زده کوم په دې باندې تاسو پږی خا اف اكس مساوي کیږي کوساين اكس پر ساين اكس یا هم وایم چې اف اكس مساوي کی کوتانجان د اكس تابع گراف دغه تابع چې زده کوونکو موږ د مبحث وړ ده مشخصات دې ډول باندې دي چې وایي مثلا کې کوتانجان د اکس د دې تابع پیریود د پای په اندازه باندې ده د پای په اندازه باندې ده تقریبا زده کوونکو تاسو په تیر مبحث د تانجان تابع هم لوستله د هغې پیریود هم د پای په اندازه و او تاسو په دې باندې وپوهېدلئ چې ټولې تابعګانې پیریودیک تابعګانې دي نو زده کوونکو په عمومي ډول باندې یو تابع عمومي شکل وایي مساوي کېږي ای کوتانجان د bx د پیریود لپاره یا هم دوره تناوب لپاره یا هم تناوب دوره قدر من لیدونکو موږ ورته وایو چې پای پر بی بی د اکس ضریب ده هر شی هر عدد چې وو تاسو وایئ د پای لاندې لیکئ او همدې ډول باندې به دا تشخیص کوي چې څه شی لاسته راځي نو زده کوونکو بیا هم وایم چې د دې تابع پیریود چې ده تقریبا د پای په اندازه باندې ده او عمومي ډول باندې پای پر بی موږ لیکلی شو زده کوونکو بیا هم د کوتانجان تابع دویمه مشخصه دغه ده چې تاسو یې باید زده کړئ یو طاقه تابع ده ما تاسو په تېر مبحث کې دا تشریح او توضیح کړ چې تقریبا شپږ مثلثاتي تابعګانو تاسو لرئ په دې شپږ مثلثاتي تابعګانو له جملې څخه دوه مثلثاتي تابعګانې چې دي جفت تابعګانې دي چې عبارت وو د کوساین تابع او سیکن تابع چې دغه ټول منفي قیمتونه هم مثبت راوباسي بغیر له دوه تابعګانو څخه څلور نور مثلثاتي تابعګانې طاقي تابعګانې دي او د دوی ګراف زده کوونکو وایي چې نظر مبدا ته متناظر دی وایي مثلا کې کوتانجان د اکس تابع بله مشخصه هغې تابع ډومین ټاکل دي رین ټاکلې یعنی د قیمت ساحه او د تعریف ساحه نو زده کوونکو تعریف ساحه کې ډومین ټول حقیقي عددونه دي خو شرط هم لري لکه څنګه چې زده کوونکو د تانجان تابع شرط درلود دغه تابع دا شرط لري چې ټول حقیقي عددونه د دې تابع په ډومین کې یا هم د تعریف ساحه کې شامل دي خو بغیر د کوم ضریب څخه ان پای ضریب څخه زده کوونکو نو دې تابع ډومین د کوتانجان د اکس مساوي کېږي ټول حقیقي عددونه یا آر بغیر له ان پای مضرب څخه د تانجان چې زده کوونکو پای پر دوه باندې و تاسو د کوتانجان تابع د
تعریف یا هم ډومین د لپاره وای چې ټول حق کړنه بغیر د ام پای مضرب څخه بیا هم زده کوونکو ډومین څخه دغه تعبیر رنج ګورو یا هم تحول ساحه تاسو بیا هم زده کوونکو تاسو یادوري کیږي چې د ساین تابع او کوساین تابع تحول ساحه د منفی او نه تر مثبت یو پورې وا او انټرول نه هم ترلی او خو نن زده کوونکو تانجانت او کوتانجانت د تابعګانو مثلثاتي تابعګان تحول ساحه وای چې منفی لایتنه نه تر مثبت لایتنه پورې ده دا همیشه په خپل یاد ولرئ د تحول ساحه رنج یا هم تولیدات د څو څخه زده کوونکو کوتانجانت زده کوونکو وای مثلا کې کوتانجانت ایکس دغه انټرول زده کوونکو د تحول ساحه په دې ډول باندې ده یا هم رنج یا هم د تولیداتو ناحیه یې نو زده کوونکو ما تاسو دې نه کې د کوتانجانت ایکس تشریح او توضیح کړی و وای مچ وای مثلا کوتانجانت ایکس تابع د تعریف نه ها چې وز د کوم ټول حق یاد نو بغیر د ام پای مضرب څخه نو په زده کوونکو چې کله تاسو تابع مون په دې ډول باندې شکل درلودو تاسو تابع په ایکس باندې حلوي او ډومین نه ټول حق یاد نو بغیر د حل معادلې یا هم په استثناء د حل معادلې څخه نو زده کوونکو هیله مندم تاسو په ډومین باندې هم پوه شئ اوسئ او هم دې ډول باندې رنج په ساحه باندې هم تولیدات په ساحه باندې بل راز زده کوونکو چې وای مثلا کوتانجانت ایکس چې د مونږ مپاس ور تابع ده زمونږ مپاس او باستن په دې تابع باندې ده یا متناقصه تابع ده زده کوونکو تاسو په تېر تابعګانو کې ما تاسو ته تشریح او توضیح کړی چې کومه اتاق تابع ده کومه جفته تابع ده او کومه متزايده ده کومه متناقصه ده د هغه له جملې څخه وایم چې کوتانجانت ایکس تابع چې ده دغه یو متناقصه تابع ده نو قدرمن لیدونکو دا د کوتانجانت تابع او دای مشخصات چې تاسو ته تشریح او توضیح شوه هیله مندم تاسو هم په مشخصاتو باندې هم تاسو په دې تابع باندې او هم په مشخصاتو باندې ښه ډول باندې پوهېدلې اوسئ د لازم معلومات لپاره زده کوونکو تاسو کولی شئ د تانجان ساین تابع کوساین تابع او تانجان تابع په ښه ډول باندې زده کړئ او ګرافونه په عملي ډول باندې تاسو کار کړئ تر څو تاسو وکولی شئ دغه بیان کړئ شئ چې تاسو هم تابع اورال ډول باندې ښه ډول باندې تشریح او زده کولی شئ مثال کارولی شئ او هم ګراف د دې نمایندګي کوي چې تاسو دغه تابع په ښه ډول باندې درک کړی ده نو هیله مند یم تاسو دغه مفصلونه په ښه ډول باندې زده کړی وي د هغه له جملې څخه زموږ نه جلسې درس مو په ښه ډول باندې د ځانو سره ثبت کړی وي او زده کړی مې وي زده کوونکو د مشکل په صورت کې خپل مشکلات کومنټونه کې ولیکئ هاي تر بیا چې تاسو چوپړ کې زریږم او تاسو ته د ریاضي بل دسته شی او توضیح کوم تاسو په لوی بهونکو مهربانه الله باندې سپارم ښه وخت ولرئ الله پامان